خالی کئی خواہ زبردست مختصر خبر کو معوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شورو قوم پر آمد خدای چه بخون کے مہربان دے پناہ غوار مد شیطان مردودنا اور سرد آغے سمر مرگری دوستان جنی دا غچول نا پناہ غوار گرانو ملگرو پر سٹیج باندیناس زمونگا عوامی وزیر اعلام زماد قبائل و دیر عزتمند مشران د عزتونو د پټکو خاوندان ما تمام خامخ ناس زما د دې علاقې د دې خواریکخ مزدوران رونه د عزتونو د پټکو خاوندان خوږو همزولو نیازبینو کشرانو اختیار ولی په تاسو د ملي ډک سلام وایي. وعلیکم السلام عزیزانو عوامي وزیر اعلی صاحب راغلی دی زمنګا وزیر اعلی زخل کو لوان چې په کتاب کې وزیر اعلی بل سوک دی په اسمبلی کې دننه وزیر اعلی بل سوک دی خو چې کله د اسمبلی نه او د وزیر اعلی هاوس نه بهر راووځي نو که ته خیبر نه واخلي تر ملکنډ پورې ځي که د ملکنډ نه تر ډی آی خان پورې ځي که تر هزارې پورې ځي که تر چتراله پورې ځي د دې وزیر اعلی یو امیر مقام دی چې هغه عوامي وزیر اعلی دی هغه د عوامو په زړونو باندې حکومت کوي لګیا دی. عزیزانو په دې ځای باندې نن زه چې دې خواریکه خوله لګیا یم مخامخ خبره کوم ما له خپل صدر ما له خپل سپه سالار امیر مقام خان وویل او د ده په وینا باندې ما د کویلې د مزدورانو د دې خلکو چې څومره مکسیمم د دې تعلق د در ادم خیل نم دی د کواټ نم دی د صوبې د هر ځای نه دی خو په دې کې اکثریت خلک د شانګلې دي چې چرته وګورم کان پې ناست وي چې چرته وګورم غریبانان یا زخمیان وي او یا شهیدان وي لعنت دي په داسې حکومت باندې نه خو زمونږ د رور وزیر اعلی جوړ شوی او نه په دې صوبه کې د پنځه کالو نه زمونږ حکومت جوړ شوی او دا خلک د دې ادارې او د دې سند وزیر چې کوم دی دا لسم کال دی چې په اقتدار کې ناست دی او د شانګلې نه تعلق دی یو قانون نشي جوړولی د اسمبلی په فلور مې ولویل ما چې پښتنې مور په سر تړلی وي نو د پښتون غم وي ورسره او که ستا حکومت دی نو ته نه وینې ته څنګه د شانګلې یا ته د شانګلې نه او یا دا مزدوران بیا ستا د شانګلې نه دي نو په یو څیز کې فرق شته په دې کې فرق شته چې د دې خواریکخ د دې غمخوار له د اقتدار په مسند ناست نه دی نن هم چې چرته مزدور مړ شي چرته شهید شي زه خپله راغلی وم د صاحب سره د امیر مقام خان سره په دې ځای کې د دې ځنه مو شپاړس لاسونه اوچت کړل څنګه چې رشاد ته وویل په تابوتونو کې مه بند کړل که کویټه وي که دا ځای که بل ځای تابوتونه مخکې صاحب ور سره روان او شانګلې ته رسی وعده در سره کوم تاسو هم پوهیږئ وایي نن دی که سبا دی د زرغون شاک کوي او که نه انشاءالله دا زموږ دی که خیر حکومت بدلېدو والی دی یا به سړی استعفا ورکوي یا به اسمبلی ماتوي لوبه بدله ده او انشاءالله چې په کومه ورځ اقتدار راغی نو زه درسره دا وعده کوم چې د ای او بی آی سره به ستاسو رجسټریشن که رچا زړه ښه وي او که بد وي دا به یې کوي دا به کیږي انشاءالله او د شهدا او د پیکیج مطابق به تاسو له کمپنسیشن هم ملاویږي 24 ارب روپۍ دې وخت کې د ورکر ویلفیر بورډ سره پرتې دي ولې نه لګئ په دې قوم باندې ولې نه لګئ دا پیسې د دې لپاره دي چې دا په گورنر هاوس ولګي دا پیسې د دې لپاره دي چې دا په پرزیډنټ هاوس ولګي دا پیسې د دې لپاره دي چې په دې د ځان له مرسډیز او پی ام ډبلیو واخلي د خواده کړي و چې موږ به دا نړو او موږ ولوو چې نه دا پیسې د دې قوم دي دا د دې مزدورانو دي دا د دې خواریکخو دي دا په دې ولګوي انشاءالله ما له پته لګېدلی چې دلته کومه وعده کړې وه اغه لاټوان مارکه وزیران چې راغلي و دې ځای کې اعلان کړی و چې موږ به دی له کمپنسیشن ورکو او تر نن هغه کمپنسیشن نه دی ملاو وعده در سره کوم په دې ځای کې د جمعې ورځ ده چې په راتلونکې هفته کې انشاءالله ستاسو د هغې کمپنسیشن دپاره د اسمبلی په فلور اواز نه چغه به پورته کوم انشاءالله او یوه خبره د
د پختنو دا د قبایلو علاقہ دا زاکثر بیان په اردو کې کوم خو په پختو کې مې زکه وکا چې هغه اروي چې د دوزخ ژبه ده زب جنت تر پختو سره زم ان شاء الله په پختو کې مې خبره زکه وکا چې د خپل قبایلو تویم دې خبر کم چنن پدې صبح کې د سملې په فلور باندې ستاسو یو आवाज خلک आवाज یادې ززان وم هغه دغه شعر دی وې ته هر ځای خپل خوندونه خپل مزه خو په خبر خو په خبر دې کنه اختیار ولی وې چې د هر ځای خپل خوندونه خپل مزه خو قبایل می قبایل دې کنه زماده قبایل ملګرو ستاسو د پټکی ستاسو د دستار جنگ چې کوم ځای کې پاتې شوی ان شاء الله د مسلم لیگ د شنې جنډې لاندې د بزو ازما صدر ازما جماعت چې هغه مرجروي هر سوي دا به مونږ ان شاء الله سر ته رسو دا مې در سره لوز دی وعده مې در سره او د دې صوبې دا ایسه چې کوم ته قبایل وای د دې محرومیانې مونږ په دې باندې پوي یو چې د پاکستان آئین دستور قانون جنډا خزانه د ستاسو قرضداري ده ان شاء الله ستاسو دا کمزورې او محرومې دا به مونږ په شریک سره ختمو د پښتنو आवाज دا به مونږ پورته کوو د قبایلو جگہ دا به مونږ جوړی ګذر په فضل او چې کم کارونه پاتې دي هیلت هسپتال سکول ایجوکیشن یونیورسيټي سړک ان شاء الله تمام انفراستراکچر لوز در سره کوم ما خو په سملې کې ویلو مې د صوبې غونډه ډي پی والا په مونږ یې ملګوي ټول صوبې پرې راي دا په قبایلی ازلاو باندې ولګو دې ډیزرو کوي دا محروم پاتې شوې دي دوستانو خبر را ټولم مختصر زما به مشر در سره خبره کوي خدای یاد ساته چې په دې ملک کې یو آپشن پاتې ره خلکو تبدیلی مولیده د دروغ انقلاب مولیده اوغه وای موږ به د مدینه ریاست جوړو وغه لاټوان د خلیته دی وګوره په پنجابي اردو کې متل لوي وایي مور مسور کیده چرته کوتیلالو چرته لال د بدخشان چرته ملنګجان او چرته ملنګ عبدالرحمن نو دې سرته دی وګورو دې خبرو لدې وګوره د مدینه ریاست داسي وي عمران خان حالات دادی کپاغي بیان کوم خبره را نګدی کی زما به مشر راضی خو مختصر بدل دا و چې مزدور وګه ده کارخانه بند شوه دکاندار پریشان طالب سټوډنټ کلرک انجینر ډاکټر ټول په احتجاج هر یو چوک کې های مهنګای های روټي التمر سړی زوازونه او دغلته کې چغه بلس دا څه حالات دي کم خوې وړل او وکیلانم ور سره په احتجاج شروع شو او د لګیاري په بل اړخته سر دي دوستانو موږ درته وایو چې د تبدیلی نه بعد د انقلاب نه بعد اسلار نشته پاتې کدا ډالر را کوزول غواړي کدا ډوډۍ ارزانول غواړي کدا غوړی خپل نرخ تر وستل غواړي د دې ملک ترقی غواړي یو لار ده وکوله واچوي شیر مارکا اصلي شیر مارکا له یوی نوم نواز شریف ته د بلی نوم امیر مقام ده وای خورا ان شاء الله الله رب کریم بدل صحت او شفا در کی د ټول ټول دردونو علاج دے رب په فضل دوستانو رخصت علم وعده در سره کوم سب ته می ویلی دي ما انجینر صاحب د اسملې د غاړي مال را پریدا زیرا ټولوم د اسملې نه بهر ولا غاړم دي را غونډي چې را ټولې کو ان شاء الله پسین مې دل لاو کو خبرو کو شکریا د بلدیاتو بارک زمنګ چې دل تک کم امیدوار وي ان شاء الله سب بدل وي زمنګ د امیدوار نه خبز مری وي پس مری به سوره سورلی کوي که خیر ان شاء الله وي وي د ژوندون خو غیرتی سړی حقدار دي بی غیرت ول ژوندون سره پکار دي کز مری د لوګي مری غیرت نه مری اصلیت ظاهر شوه په کردار دي راغوندوم خبره ختمه ده سب برازي دا خبره به تفصیلا ووري د پښتو د دې فرمایش سره د شاعر سه موویل چې تور تمونه برانا شي جړما اے مزدور تعالی وایم اے خواری کا خط تعالی وایم اے زما د پختون خوا پختنو تاسو ټول لای وایم وای ورای تاسو ډاټ گیر نه دا چې تور تمونه برانا شي جړما تور تمونه برانا شي جړما
شپیت ظلم بم پیدا شی شپیت ظلم بم سبا شی جاڑما لا خو میان دی اسلام سشندی ندی سوک خالد بم را پیدا شی جاڑما د ظالم گریوان چې پلاس کې د مظلوم شی او عدالت چې د انصاف شی جاڑما د انتظار غړی ختم دی زمونږه ډیر دون مشر پوسټا سولا